په دې ویډیو کې مونږ هغه ژبه او یا هغه لومړنۍ صداګانې پیژنو کوم چې مونږ په هندسه کې کارو، او زما په نظر باندې تر ټولو ښه خبره دا ده چې مونږ خپله لومړۍ هندسه وپیژنو چې هندسه څه شته وي. نو په لنډ ډول به داسې ووایم چې هندسه د خطونو، سطحو، همدارنګه د زاویو او ټول هغه شیان چې مونږ یې په سترګو باندې وینو، د هغه شیانو د اندازه کولو یا د اندازو، او همدارنګه د هغوی د ځانګړتیاوو او یو بل سره د اړیکو د پیژندلو علم دی. که چیرې مونږ ووایو چې راشو انګلیسي کې د دې نومو لیکو، انګلیسي کې دې ته وایي جیومیټري، جیومیټري، او دا له دوو برخو څخه جوړه ده. یوه برخه یې جیو او بله برخه یې ده میټري. دا دوه برخې دي. جیو برخې څه وایي؟ د دې معنا ده ځمکه، ځمکه، او میټري، میټري معنی اندازه کول، اندازه کول. نو دا خپله هندسه یا جیومیټري د ځمکې اندازه کولو په مناسبت کوم چې یو ډیر عمومي نوم دی، ځکه په دې سره مونږ هر ډول شکلونه پیژنو، همدارنګه فضا ورسره پیژنو، او ټول هغه شیان چې مونږ په سترګو وینو هغه مونږ پیژنو، او همدارنګه یو بل سره سړک لري په دې ټولو باندې پوهیږو. نو کله چې مونږ هندسه پیژنو نو مونږ خطونه ورسره پیژنو، مثلثونه پیژنو، دایرې ورسره پیژنو، همدارنګه زاویې ورسره پیژنو، او همدارنګه هغه نور شکلونه او جسمونه، درې بعدي جسمونه مونږ ورسره پیژنو. او دې ټولو په اړه مونږ چې کله دې هندسه کې وړاندې ځو د هر یو باره کې به خبره کوو. نو مونږ ویلو شو چې ټول هغه ریاضیکي یا نظري شیونه چې مونږ یې په سترګو وینو په یو نه یو ډول په هندسه کې مونږ طبقه بندي کولی شو. نو اوس راځو مونږ د هندسې له لومړنیو اصطلاحګانو څخه پیل کوو او بیا همداسې مخکې ځو. نو لومړی اصطلاح چې مونږ کاروو هغه ده نقطه یا ټکی. نو دغه ټکی چې مونږ په دې صفحه باندې کېښودلو دې ته مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ وایو نقطه، یا ټکی هم ورته وایو، او دې ته مونږ نوم ورکوو. دا دې ته مونږ څه وایو؟ نقطه. او دا د دې تعریف شو. نو مونږ وایو چې نقطه یو ځای دی، دغه ټکی چې تاسو ته په دې صفحه باندې ښکاري دا همدا ځای دی، همدې ته مونږ نقطه وایو. نو د نقطې په مخ باندې مونږ اخوا دیخوا تلی راتلی نه شو. که په دې باندې مونږ وخوځیږو، لاړ شو، را شو بیرته، نو مونږ دا نقطه دا نقطه مونږ پرېښوده، بل نقطې ته لاړو. نو په دې باندې مونږ حرکت نشو کولی، اتلی راتلی پې نشو. خو اوس نقطې مونږ سره ډېرې دي او مختلفې نقطې وي. مثلا دلته مونږ سره دا نقطه ده، دلته مونږ سره دا بله نقطه ده، دا بله نقطه ده دې ځای کې، او دې ځای کې دا بله نقطه ده. اوس دلته خو مونږ په رنگ مختلفو رنګونو سره وښودل، خو هر چا سره دا رنګونه نه وي. نو اوس که چیرې څوک وایي چې زه دې نقطې ته ځم یا دې ته ځم یا دې ته ځم، نو پکار ده چې دا هر نقطه یو نوم ځان ته ولري. نو په هندسه کې مونږ هرې نقطې ته یو نوم ورکوو، او هغه نوم مونږ په تورو سره ښیو. د مثال په ډول دې نقطې ته مونږ وایو د الف نقطه، دې ته وایو د ب نقطه یا ټکی، دې ته وایو د جیم نقطه، او دې ته وایو د دال نقطه. نو اوس که څوک تاسو ته ووایي چې د جیم نقطې نه یوه کړۍ تا وکړه، نو تاسو به راځئ په اسانۍ سره کولی شئ جیم پیدا کړئ او داسې کړۍ ترېنه تا وکړئ. ښه، نو تر دې پورې خو مونږ دغه نقطې وپېژندلې. مونږ ویل چې نقطې څه شی دي. نقطې یوازې ځایونه مونږ ته راښي، او د دې پر مخ مونږ خوځېدی را خوځېدی نه شو. خو که چیرې مونږ غواړو چې له یوې نقطې نه بلې نقطې پورې لاړ شو، یا مثلا داسې وایو چې مونږ راځو له دې نقطې نه پیل کوو او داسې حرکت کوو، او د دې تر منځ چې ټولې هغه نقطې چې دا دواړه سره نښلوي هغه مونږ ټولې راواخلو، لکه داسې راشو. نو دغه ټولې نقطې چې دغه الف نه تر ب پورې دي، او دې منځ کې دا ټولې نقطې مونږ سره ونښلولې، دې ته مونږ څه شی وایو؟ نو دې ته مونږ وایو قطع خط. نو دا څه شی شو؟ دا شو قطع خط. قطع خط یوازې خط بله معنی ورکوي، دې ته مونږ قطع خط وایو. همدارنګه که چیرې دال او جیم دا دوه نقطې دا سره مونږ ونخلو، د ټولو نقطو په مرسته چې دې منځ کې پراته دي دې ته هم مونږ څه وایو؟ دا هم دی قطع خط. قطع خط. او دې لپاره چې اوس دغه دواړه قطعه خطونه یو بل سره یې توپیر وشي، مونږ دې ته څه نمونه ورکوو.
او نمونه د پاره تر ټولو خو طریقه دلته دا ده چې مونږه دغه خطونه د دې د پای په نقطو باندې وپیژنو. نو دلته مونږه پای نقطې وایو، الف او بی، کوم ځای نه چې یو خط پیل کی پیلیږي او پای ته رسیږي. نو دا دواړه د پای خطونه نقطې دي، دلته مونږ د پای نقطې وایو. دا دلته مونږ سره اوس یو نوی تعریف را پیدا شو. نو مونږ وایو چې الف او بی دا د پای نقطې دي، پای نقطې، دا دواړه د پای نقطې دي. نو اوس راځو مونږ همدغه کې تخت ته نوم ورکوو. نوم ورکول دپاره مونږ وایو چې همدا د پای ټکي چې دي دا د دې نومونه ورته راخلو. نو مونږ دې ته وایو چې دا کوم مستقیم دی، دا الف بی او د پاسه پی یو کوچنی خط داسې جوړو تر څو دا د قطع خط معنا ورکړي. نو الف بی قطع خط دا د دې نوم شو. دلته راځو د دې قطع خط نوم به څه شی وي. د دې به نوم شي دال جیم قطع خط داسې، او یا لیکلی شو چې جیم دال قطع خط. همدارنګه دلته الف او بی لپاره هم مونږ لیکلی شو چې الف بی یا بی الف قطع خط. ښه، نو مونږ ویلي چې دې نه مخکې پیل کې مونږ ویلي چې دا یوه نقطه ده، او نقطې په مخ مونږ ویلي چې حرکت نشو کولی، نه ښي طرف تلی شو، نه چپ طرف، نه پورته، نه ښکته باندې. نو ځکه مونږ نور راځو وایو چې نقطه څه شی ده. نقطه دا صفر بعد لري، صفر بعدونه یا صفر اندازې لري. نقطې څو اندازې لري؟ صفر اندازې، ځکه نه اوږدوالی لري او نه پراخوالی لري، هیڅ ډول حرکت ورباندې نشو کولی. او اوس دلته مونږ سره دا قطع خط را پیدا شو. په دې قطع خط باندې مونږ کولای شو چې یا الف یا ب طرف ته، یعنی ښي یا کیڼ لوري ته مونږ حرکت وکړو او وخوځېږو. نو په دې باندې د قطع خط په مخ مونږ یو طرف خوځېدای شو، ښي یا چپ طرف، په دغه په یو جهت باندې خوځېدای شو. نو ځکه مونږ وایو چې قطع خط څه شی دی. دا قطع خط یو بعدي یا یوه اندازه لرونکی، یو بعدي یعنی یوه اندازه، اندازه لرونکی مفهوم دی یا یو شی دی، او یا هم ورته مفهوم ویلی شو، ځکه چې په حقیقت کې داسې هیڅ شی نشته چې هغه یو بعد ولري. ځکه مونږ نری نه نری تار یا یو نری نخته یا هر څه چې راواخلو هغه هم یو څه اندازه څه شی لري، ډبل والی لري، دوهم بعد یا دوهم اندازه پکې پیدا کیږي. د اوس لپاره مونږ همدا وایو چې قطع خط یا په هندسه کې قطع خط دا صرف یو بعدي شی دی چې هغې باندې مونږ صرف ښي او چپ طرف ته حرکت کولی شو. نو دې ته مونږ یو بعدي یا یو اندازه لرونکی شی وایو. ښه، نو مونږ ویلي چې قطع خط یو اوږدوالی لري یا یوه اندازه لري. نو دغه اوږدوالی یا دا یوه اندازه مونږ په څه شي باندې ښیو؟ نو که چیرې مونږ دغه د قطع خط دغه د پای توري د دغه د هغې د پاسه دغه کوچنی خط جوړ نه کړو، نو دا مونږ ته یوه اندازه ښیي. د مثال په ډول دلته مونږ سره قطع خط څه شی و؟ الف بی قطع خط. الف بی قطع خط، اوس که چیرې زه په دې خط رسم کوم، دې نه قطع خط جوړیږي. خو که دا زه ولیکم چې دا مساوي کیږي له پنځه واحده سره، واحد کار څه وي، سانتي متر، ملي متر یا هر څه چې وي، نو دا به مونږ ته هغه اندازه راښي. الف نه بې پورې دغه ټوله فاصله څومره ده؟ پنځه واحده ده. اوس راځو مونږ دا فکر همداسې مخکې بوزو. داسې وایو چې زه له دغه الف نقطې نه ما پیل وکړو او داسې راغلم دلته راورسېدم. اوس زه غواړم زه همداسې نورم وړاندې لاړ شم، دلته ونه درېږم. نو زه په دې طرف نور نه شم تللی، دې ځای نه ما پیل واخیسته، خو په دې طرف همداسې زه روانېدای شم تر پایه پورې، همداسې تلل زما. نو دې ته مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ نوم ورکوو، دې ته وایو دا ده شعاع. شعاع، او هغه نقطه چې دغه شعاع مونږ ترېنه پیل کړې وه، دغې نقطې ته مونږ څه وایو؟ دې ټکي ته مونږ وایو راس. نو دغه ټکی چې دا دغه خط چې مونږ دېخوا روان کړی دی دپاره راس دی، خو د دغه الف بی قطع خط دپاره راس نه شي کېدی. نو راځو دې ځای نه پاکوو چې دواړو ته دا نوم رانه شي. نو یو ځل بیا شعاع هم څه شی دی؟ یو بعدي مفهوم دی، او دا مونږ په څه شي باندې ښیو؟ د دې نوم دی ته مونږ نوم څنګه ورکوو؟ دغه کوم توري چې مونږ دي، که چیرې دغه دوه توري مونږ واخلو، الف او جیم، یو هلته دی یو دې ځای کې دی، او دا دلته ولیکو چې الف
جيم او د پاس اور باندې یو دانه داسي د غشي نخه جوړه کو نو دې ته مونږه دا مونږ چېګه د شوا نوم مرته ورکه الف جيم شوا اوس دلته په دې دواړو کې دغه ترتیب فرق توپیر رامنځته کوي کچیر مونږ د قطه خط لیدل نو دې کې مونږ قتل چی جیم دال یا دال جیم دواړه مونږ ته یو قطه خط راکوي دغه ترتیب پکې شرط نو دلته دا ترتیب شرط دی کچیر دلته مونږ داسې ولیکو چې جیم الف او بیا داسې ولیکو نو بیا دغه شوا مونږ ته نه راخي نو دا دلته سم نه دی ځکه دا به دلته دا معنا ورکوي چې مونږ له دې ځای څخه پیل کړی او داسې روان یو ښه په پای کې راځو دا وایو چې کچیر مونږ دواړو خواو ته همداسې حرکت وکړو بیا به څه کېږي نو دې دپاره زه راځم هلته یو دوه دې ته ری او دې ته زیډ کې وایم اوس کچیر مونږ د دې دواړو ترمنځ داسې یو قطعه خط رسم کړو او بیا له دې نه داسې تیر شو او له دې نقطې نه داسې تیر شو او همداسې دې خوا هم روان شو دې خوا هم ووایو چې تلی شو مونږه بیا به دې نه څه جوړیږي نو دې ته بیا مونږ وایو خط یا مستقیم خط نو دا قطعه خط دی چې دواړه ټکي پای دلته ودرېږي او دا خط شو چې دواړو خواو ته مونږ هر څومره چې وغواړو پکې تلی شو نو کله چې مونږ خط ته نوم ورکوو نو هغې دپاره به دغه د تورو نومونه ولیکو او د پاسه به پې داسې د غشو نښې رسمې کړو نو هغه شیونه چې مونږ او تاسې به ورسره ډېر مخ کېږو هغه څه شی دي هغه دا قطعه خطونه دي لکه دا ځکه چې مونږ به د مختلفو شکلونو زلو سره مخ کېږو او همدارنګه د دوو نقطو ترمنځ فاصلې به ګورو نو دې شیانو سره ډېر مخ کېږو ښه اوس زه راځمه که چیرې دلته زه یو بل قطعه خط جوړ کړمه دلته یو ټکی دلته جوړوم او یو ټکی دلته جوړوم او دې ته وایم چې سین او دې ته شین اوس که چیرې دلته زه پکې یو بل ټکی وښایم دا ټکی دې ته وښایم او دې ته ووایم دال ټکی نو دغه سین شین او دال دا ټول په یو خط باندې پراته دي داسې ووایو چې دغه خط چې دی دا د سیم تلی شي تر پایه پورې او داسې هم همداسې حرکت کوي نو سین شین او دال دا درې واړه ټکي چې دا د یوه خط په امتداد پراته دي نو لیکو چې دا داسې درې واړه څه شی دي د یو خط په امتداد یا اوږدوالي دي او همدارنګه دا درې واړه د سین شین قطعه خط په امتداد یا اوږدوالي هم پراته دي داسې دا لږ پورته وړو ښه نو که اوس مونږ ته وویل شي چې دلته مونږ سره دغه سین او دال دا مساوي دی له دال شین قطعه خط سره یعنی دې ځای نه دې ځای پورې دا مونږ ته ښیي چې دا مساوي دی له دې سره او دا درې واړه د یو خط په امتداد یا د یو خط پر مخ باندې پرتې نقطې دي نو په دې حالت کې دغه د دال ټکی چې دی د دال نقطه دې ته مونږ وایو د تنصیف یا نیمایی کولو تنصیف یعنی نیمایی کولو نقطه او دا ځکه ورته وایو چې دغه د دال نقطه د سین او شین ترمنځ چې څومره فاصله ده د دې فاصلې په کټ مټ نیمایی کې منځ کې دلته پرته ده نو چې خبره راټوله کړو مونږ لومړی پیل وکړو د نقطې نه مونږ ویلې چې نقطه هیڅ اندازه نه لري هیڅ بود نه لري بیا مو ویلې چې یو بود والا شیونه لکه مونږ ویلې قطعه خط یو بود لري شعاع او یا خط یو بود لري اوس به تاسو وایئ چې دو بعدي شیان هم شته نو او دو بعدي شیان هم شته داسې شیان چې په هغې کې مونږ مخکې وروسته په دوو طرفونو باندې یا دوو خواو باندې حرکت کولی شو لکه مونږ که چیرې دغه صفحه وګورو دا کومه صفحه چې تاسو ته ښکاري دا دو بعدي شکل دی راځو لږ دلته نور ځای پیدا کوو داسې نو په دې صفحه کې چې دا تاسو ته مخامخ کرې زه په دې کې کولی شم چې ښي لاس ته او یا کیڼ لاس ته لاړ شم همدارنګه پورته او یا ښکته لاړ شم دې ته لیکو مونږ چې دا دوه بعدي یا دوه اندازو لرونکی دوه اندازو لرونکی شکل دی
په دې کې مونږ کولای شو چې په دوو لورو باندې مخته او شاته حرکت وکړو، او هغه شیونه چې په هغې کې مونږ دوه طرفو باندې حرکت کولای شو هغې ته مونږ وایو مستوي. مستوي. نو که چېرې تاسې یوه پاڼه راواخلئ، کاغذ یوه پاڼه راواخلئ یا د هر څه چې وي، او هغه هرې خوا ته همداسې اوږده شي او همداسې بې نهایت ته لاړه شي، نو هغې ته د هندسې په اصطلاح ویل کېږي مستوي. او خپل هغه د کاغذ کومه ټوټه چې ده هغه معلومه اندازه چې لري دغسې یو کاغذ وي، دې ته به مونږ ویلی شو کته مستوي، ځکه د دې اندازې معلومې دي او خپله د دغه مستوي یو کوچنۍ برخه ده. ښه، اوس که چیرې مونږ پکې دریم بعد یا دریم اندازه هم پیدا کړو، نو بیا مونږ هغې ته وایو درې بعدي فضا. نو درې بعدي فضا کې مونږ نه یوازې دا چې ښي طرف چپ طرف او ښکته او پورته حرکت کولی شو لکه دغه صفحه کې چې مونږ کولی شو، بلکې درې بعدي به پکې داسې شي چې مونږ د دې صفحې نه شاته او مخې ته وتل او راننوتل هم پکې کولی شو، داسې دننه دغه صفحې ته او له دې څخه بیرون راوتل داسې. او دا چې مونږ په همداسې په لوړو ریاضیاتو کې ځو، نو مونږ به مونږ او تاسې به وګورو چې داسې شیان هم شته چې له دریو څخه زیات بعدونه لري، که څه هم د هغې ښودل په شکلونو کې لږ څه ستونزمن وي.